زموږ ویډیو در سره لایک کړئ او سحر میډیا چینل در سره سبسکرایب کړئ. مننه. محبوب ولسمشر اشرف غنی څه کوي او رقیبان یې پسې لګیا دي؟ په یو تصویر کې عبدالله او حکمتیار ګورو چې په تیرو ټاکنو کې د خپلو ماتو د ټاکنو د نه منلو او د پراخه مظاهرو په اړه بحثونه کوي. د وطن، ملت او خاورې هیڅ غم او اندېښنه ورسره نشته. که افغانستان هر ډول بحراني حالت ته ولاړ شي نو دوی په کیسه کې نه دي، بلکې خپلې شخصي ګټې ورته مهمې او لومړیتوب ولري. په بل انځور کې یو سپین ږیری، ضعیف، په دې هیواد د زړه له ژورو مین ولسمشر وینو چې د ټاکنو د پایلو کامیابېدو او ناکامېدو هیڅ په کیسه کې نه دی، لکه څنګه چې له ټاکنو وړاندې عبدالله، حکمتیار او نورو نمایندانو په ولسمشر نیوکې کولې او ولسمشر د دوی د نیوکو هیڅ پروا نه کوله او ملت ته یې د هیواد د آبادۍ او پرمختګ په اړه جوړې کړې برنامې تشریح کولې. هماغه شان اوس هم عبدالله، حکمتیار او نور سیاسیون د ناکامېدو او مظاهرو په اړه ناستې کوي او ولسمشر محمد اشرف غنی د خپلو مامورینو سره ناست دی او له مامورینو حساب غواړي، لارښوونه ورته کوي او وظیفه ورته سپاري. د شپه ورځ په ځان د دې هیواد د آبادۍ لپاره یوه کړې ده.